غزل داسې ده چې د یار په زړه غبار سړی څه وایي، د یار په زړه غبار سړی څه وایي، چې دروغزن نسیندار سړی څه وایي، چې دروغزن نسیندار سړی څه وایي. تاته مې پټو خوله کتل او دغه مې ویل چې تاته مې پټو خوله کتل او دغه مې ویل چې ستا په ښایست کې نو یاره سړی څه وایي. ته دغو ښکلو ته اوس ګوره چې اخته پسه دي، ته دغو ښکلو ته اوس ګوره چې اخته پسه دي، او دوی پیدا د څه لپاره سړی څه وایي، او دوی پیدا د څه لپاره سړی څه وایي. د ډار په ښار کې خلک ټول فکر په دې کوي چې د ډار په ښار کې خلک ټول فکر په دې کوي چې سړی څه نه وایي له ډاره سړی څه وایي. دغه یو ته وې چې پروغ زړه او دماغ ګرځېدې، دغه یو ته وې چې پروغ زړه او دماغ ګرځېدې، ته هم مین سولې قراره سړی څه وایي، ته هم مین سولې قراره سړی څه وایي.